زستا سرور نجیب الله شنواره شنواری سپیکس نا ډېر سلامونه مې ومنه دوستانو د افغانستان او د عربی اماراتو د انډر 19 ټیمونو ترمنځ لوبه یو تقریبا څو ساعته مخکې ختمه شوه. افغانستان ټیم انډر 19 وګټله. ستاسو ټولو د کرکټ مینوالو د افغانستان د ټیم مینوالو مو سره ډېر مبارکي. موږ غواړو چې زموږ ټیم لوبه وګټي او څومره چې ډېر وګټي موږ خوشاله کیږو. خو رازو ټیکنیکل خبرو ته د پاکستان او د هندوستان ترمنځم د انډر 19 لوبه وشوه او پاکستان هندوستان ته ماتې ورکړه. ان ایکسپیکټډلی هندوستان ټیم لک سترانګ ټیم دی مګر پاکستان ښه ټیم دی. جذبې سره لوبه وکړه په هغې به هم بیا وروسته خبرې کوو. نو رازو د افغانستان او د عربي اماراتو ترمنځ 194 رنځې افغانستان یا منډې د افغانستان انډر 19 وکړې. په هغې کې الانور صاحب سل رنځې وکړې، 12 پکې اکسټرا وې او د باقی دوه اتیا منډې چې دي دا د افغانستان انډر 19 ټول ټیم وکړې. ګورئ دوستانو، انډر 19 هغې ته چې دا د یو وطن د یو هیواد راتلونکی ټیلنټ دی، ته چې دنیا ته دا ور مخامخ کوې باید یو ښه ښایسته استعداد ور مخامخ کړې. چې دا هغوی داسې نه دی چې د دې ته مخامخ میچل سټارک بالینګ کوي یا ورته بومرا بالینګ کوي یا ورته حارث رعوف شاهین افری، نه نه، دوی ته هماغه د دوی کیلبر کې چې کومي هماغسې پلیران ورته بالینګ کوي. نو ځکه باید دوی د خپل استعداد مطابق ښه لوبه وکړي. داسې باید ښکاره شي چې دا انټرنیشنل دی، ځکه ته په نړیوال تلویزیونونو دې نه وروسته ورلډ کپ را روان دی. نو زموږ کار په کرکټ تبصره ده او موږ به حقیقت یو. موږ تل حقیقت ویلی دی، موږ نه د کرکټ بورډ کومې وظیفې ته په تمه یو، نه موږ هغه نه څه غواړو، نه موږ یو چې یو شی مو حق دی. پوه شوې؟ کوم شی چې که اوس مثلا موږ غوښته دون الحمدلله دغه لرو چې بیا بلته ورشو کار به وکړي، خو چې بل څوک یې کولی شي هغه دې وکړي. زموږ په نظر باندې د کرکټ بورډ دا اوسنی چې کوم کسان دی، میرویس اشرف صاحب راته ښه سړی ښکاري، خدای دې نور هم ښه کړي، مګر دا دن نه نور خلک چې دا سیټ اپ باندې موږ تیره ویډیو کې هم خبرې کړې وه. نو راځو د انډر 19 ټیم ته. یو والا نور صاحب پکې سلیزه وواله. ګوره سینچریانې سلیزې دا چې دا د پلیر معلومات کوي، څومره چې تا سلیزې والي هماغونه ته کانفیډنټ یې، هماغونه ستا ګیم امپروو کیږي. هر کله چې یو پلیر سینچری وهي هغه پکې داسې مختلف شاټونه وهي چې کله کله هغه ځان ته خپله حیران شي. زموږ سره یو ټیم کې یو پلیر دی وحید باچا، یو ورځ یې 184 رنز وکړه په څلوي خورو میچ کې. یو داسې شاټونه یې واله زه حیران وم، لکه یو هغه پل او دغه لکه ټنډولکر. نو کله کله چې انسان ښه بیټنګ کوي، 100+ سکور کوي، هغه شاټونه چې تاسې وګورئ تاسې ته ایله معلومات کیږي چې والا دا ټیلنټ دی، لکه د دنیا هم ورباندې نظر شي. او نن سبا او صرف داسې نه چې ته به خپل ټیم سره ولوبېږي، نن سبا داسې موقع تا ته په لاس درځي چې ته به ټولې د دنیا مختلف لیګونو کې سلیکټ شي. نو الانور صاحب ته د هغه فامیل ته دې ډېر مبارکي، د کرکټ مینوالو ته دې مبارکي. دا نور ټیم کې چې کوم کسانو دوی لوبغاړو والا زما څومره تینې تمه ده هغې مطابق نه دي روان. خیبر ولی صاحب ګوره د غریب سړي زوی چې دی، موږ تل د غریب سړي زوی ته غاک پورته کړی. موږ ګوره نه چا نه ویریږو، موږ احترام ټولو ته لرو، هغه د احترام د دغه مطابق مو په ټولو نیوکې کړي دي. ته د کوچ نه واخلې بل دا ټول موږ پیژني روابط مې، مګر اول موږ ته افغانستان دی او افغانستان دا د افغانستان کرکټ استعداد اوس چې کوم ټیلنټ دی. اوس خیبر ولی خو تا په دې راپور ته نه کړه که نه چې دا غریب و. مثلا کارټونه او دا شینه په افغانستان کې خو ډېر خلک مختلف کارونه کوي، دا د غریبۍ کارونه. موږ خپله ډېر د غریبۍ کارونه کړي دي. نو مطلب تا خو په دې سلیکټ نه کړه چې دا غریب دی، تا خو په دې سلیکټ کړی چې هغه کې استعداد دی. نو چې یو چا باندې څوک ویډیو جوړوي دومره کار باندې کوي، ای سی بي ګوره دا خو ټول دلته ولاړ دی، ای سی بي کیمرې والا ورپسې روان دي او خلک را یوځای کوي او دنیا ته ته یو پیغام ورکوي. نو دنیا ته پیغام خو په دې نه ورکول کیږي چې ما یو غریب راواخیسته او ټیم کې مسلک کړه. دنیا ته پیغام په دې ورکول کیږي، هغه سټوري کیږي چې کله دا د غریب سړي زوی راپاڅیږي او سکور کوي، ایشیا کپ کې ځلیږي، نړیوال جام کې ځلیږي. ریشب پنډ خپلې مور سره راخوشې شوی، ګردواره کې شپې کولې، پیسې دغه ورسره نه وي.
هم دسی د نورو سټوريانه چې ته ووري هندستان کې ډېر غریبي سټوريانه د دوی وی جسپریت بومرا تا هغه دغه وی چې دا فاس بادر کې دی نشي ځکه د رن اپ چې دی د فاس بادرانو نه دی ډېرو خلکو سټوريانه په دې کرکټ کې سی خو هغه ته نظم مطلب دا خیبر ولی ته باید چانس ورکل شي زه حیران دي تم چې ولی خیبر ولی په بنچ ته تا داسې کسان لوبولی دي چې یو الانور پکې سینچری وهي دا نور چې دی ټولو سه خاص دغه ونه کړنو هیله ده بالینګ خو زه خبرې نه کوم ځکه چې مخ ویر بلال سمې دا یو خلیل احمد سیوم نن وکټې واخیستې او بل ګوره یو ای عربی امارات دومره خاص ټیمم نه دی خدومره ورته خوشاله کیږي دغه کیږي ما هغه باندې زموږ جاسم په دوی لاس بری هغه ایرلند زیمبابوی زموږ تر ځامن دي دا یو ای می ای دا زموږ ترور ځامن شي دوی سره به زموږ میچونه راتلونکي کیم دغه سیمه مگر دا تونه دغه خبره نه ده بیا هم ستاسو دی مبارکي خوشحالي ده به خوشحالی مو خوشحالی کیږو او غمونه دی خدای پاک کم کی او ورک کی ان شاء الله بل لوبه د افغانستان هندوستان سره ده دا کوارټر فائنل دی موږ یې وګټو موږ به ان شو موږ یې وبایلو موږ به بار شو راځو اوس د پاکستان او د هندوستان انډر 19 ټیمونو ترمنځ ګوره هلته نړیوال جام کې چې یو پاکستان راپسی د هندوستان یې سم وران وران وواهه د هندوستان او پاکستان لوبې همیشه داسې ټاکرې والی کلوز یې ښه دا لوبه هم کلوز لاړه 268 اووه دېرش هندوستان کړي وو ته چې دا ټارګیټ ورکې هر چا چې سکور کړی هغه به میچ کوي هغوی کې یو کس و یاد هغه 50 والا پاکستان انډر 19 نه محمد شهزاد یو اتیا وکړي هغوی کې راجوردن چې دی په تقریبا شل بالونو درې دېرش رنزې وکړې دلته احمد خان صاحب په 19 بالونو نهي رنزې وکړې هغوی کې یو بل چا 22 رنزې کړي وو دوی سره رضوان 22 وکړې او یو بل کس نو مطلب ته چې کله یو ټارګیټ چیس کوې چې مخالف ټیم دا یاد ساتي دا هغه ټیکنیکل خبرې چې مخالف ټیم کوم چاپ کې های سکور دغه کړی هغه به ته بیټ کوې ستا بیټسمین باید راپاچېږي هغه سکور بیټ کړي که هغه اویا کړي ستا بیټسمین باید اتیا نوي سینچری وکړي که هغه په 15 بالونو باندې 15 کړي ستا بیټسمین باید په 15 بالونو شل بالونو 50 کې 40 وکړي نو هله ستا ټیم چې دی پرمختګ کوي هند پاکستان همدغسې طریقې سره دا راواخیست چیز یې کوي او ښه پروفیشنل چیز یې وکړه په خپل ګروپ کې ټاپ لاړی او اوس په دوی سیمی فائنل ته تقریبا ووتل زموږ او د دغه سره به هندوستان به سره مقابله بیا به معلومات کیږي د پاکستان دغه بیټسمین محمد شهزاد معلومات دی وشي ورلد کپ کې ګوره دا خو اوس ټرایلز دي ښه یو ګیم کې لږ معمولی ځلیږي نړیوال جام چې کله راشي بیا به معلومات کیږي نړیوال جام په اړه به زه د افغانستان ټیم ویډیو کوم زما په نظر باید دې کې یو څو کسان ایډ شي یو باید ریاض حسن هغه ته دومره اکسپوژر په لاس نه ورغلی هغه ایډ شي یو رحمان الله زادران هغه یو ورلد کپ کړی دی نو بل دی دی ولو به دویم ځل ځکه ګوره که ټیم کې استعداد وای ښه کسان وای دغه وای صحیح ده خو که نه یي نو هغه رحمان الله زادران ریاض حسن خیبر ولی الانور دا داسې خلک دي چې دا بیټسمینان مضبوط بیټسمینان دي او دا به موږ ته لکه تیر ځل نړیوال جام هم دا انډر 19 بنګلادیش وګاټه زموږ هیله ده او چې افغانستان یې دې ځله وګټي مګر ګټلو دپاره باید تا سره خامخا دغې ښه بیټسمینان وي نو هیله ده چې د افغانستان ټیم په دې خپل سکواډ باندې فکر وکړي داسې خبرونه راځي چې دی کې د خوښي او د خپلوالۍ او د رشپت او د دا اوس خبرونه راځي خو دا به خدای خبرې څومره رښتې موږ سره ثبوت نشته خو که په دنیا بد شي په آخرت کې د الله نه پرېږدي دومره چې انسان بې ضمیره شي که نه او خدای والی شي چې اوس ګوره هغه تیر نظام کې خو مو چې هر شی کاو اوس هم چې دا کار کوي نو په دنیا کې هم شرمېږي نو چې ځان هم شرمای جهان هم شرمای خپل وطن او خلک هم شرمای نو ګوره زده کړه وکړئ د دې نورو نه زده کړه وکړئ کرکټ کې دا شی پرېږدی ګوره افغانستان هغوی غر کوپر کړ او کرکټ تاسې غر کوپر کړی دی نو لږ څه استعدادونه چې دی دا را میدان ته کوي په ټول څومره میلیونه خلک والله دومره افغانان د کرکټ شوقیان دي دا ځوانان دومره ښایسته ټیلنټ دی په دومره ټیلنټ کې انډر 19 کې تاسې دغسې پلیران هم نشئ راوستی چې صرف 15 ښه پلیران سلیکټ کوي هغې کې یو 4-5 سی سالیډ بیټسمینان درې دي پکې
مگر دام پکې نه بالین کې اماغه په نور احمد باندې او اظهار الله نوید باندې مو بس ملا تړلی او بلال سمی نو هیله ده چې افغانستان د خپل نړیوال جام لپاره خپل سکواډ باندې لګدغو کی بیا به خبرې کوو بل گیم چې دی د افغانستان سبانه بل سبا دی د هندوستان سره بیا په هغې باندې بیا هغې نه مخکې به خبرې کوو وروسته ان شاءالله ستاسې رون نجیب الله شینواری ستاسې د کتلو نه شیر کولو نه یو جهان مننه زمونږ یوټیوب چینل دی ګوره درته نه یم چې سبسکرایب یې کا پوه شوې که نه کش ورکا زړه د خلاص سبسکرایب کا ډېر تاسو کې دننه پټ پټې ګورې موږ ته ښکاري هغه بازی بیا وی مانه ایرو ایرو درنه خیر اوس در یاد سو مگر دا په دې نه ده چې ستا سبسکرایب چې هر شی کېږي خدای دې وکړي ستا سبسکرایب باندې ماته لکونه ډالر ستا پې څه د کرکټ شوقي چې شوقي درز ورکا دغه خاص یې ګوري ویډیوګانې شیر یې کا سبسکرایب یې کا ټولو ته دوستانو ته هر چا ته وایي میلیونونه پښتانه دي د افغانستان او د پښتونخوا د نړۍ په هر ګوټ کې چې استه خاص اروپا امریکا نور ځینو کې تاسې چې دی د زړه د خلاصه یوټیوب چې دی درز ورکه ان شاء الله موږ به په همدې چینل باندې تاسو سره د کرکټ تبصرې پروفیشنل شیر کوو شرم په کار دی د هندوستان څومره دی د پاکستان هم ډېر زیات دغه دي چې په میلیونونه خلک لري تاسو پښتانه موږ او تاسو څوک لرو څوک راځي تاسو ته مثلا په ویډیو دغه کوي خو موږ ستاسو په خوشحالۍ خوشحالي کوو موږ غواړو چې تاسو خوشحاله اوسئ تاسو سره په کرکټ خبرې وکړو ستاسو غمونه د الله پاک راته نه راخي او غمونه د الله پاک زموږ او ستاسو کم کې او ورک کړي موږ کرکټ د مینې محبت خلک یو موږ په سرحدات کې نه لرو ان شاء الله راتلونکی به زموږ ښه خدای پاک دې موږ ټول اتفاق او اتحاد راکړي ستاسو رور نجیب الله شینواری لوی الله مسپارم خدای پامان. I'm not.